زموږ خلک خو ډېر په شوق باندې وایي یاره د پلانکې حاجي صاحب خو ډېر حرام کاروبار کوي، د ده کاروبار خو حرام دی، منشیات دی، سود دی، ظلم دی، تجارت کې دو نمبری دا، دھوکہ فراڈ دی، دا ټول کاروبار دا حاجی صاحب کی. لیکن یار حاجی صاحب دا اللہ په لار کې هم ډېره خرچي. حاجی صاحب کاروبار خو حرام دی، چرس خرڅي، شراب خرڅي، نور غلط چې د قوم بچان کی تباہ کیږي دا خرڅي. حاجی صاحب ټول کاروبار حرام دی، لیکن یار حاجی صاحب چې دی هغه لږ د الله په لار کې هم ډېر مال لګي. حضرت امام سفیان ثوری رحمت الله تعالی علیه د دې سړي عجیب ښایسته مثال ورکړي. معذرت غواړم دا خطبه بالکل قرآن و حدیث عنوان سره بیانوم. بل سړی وایي جی حاجی صاحب کو ماشاءاللہ کاروبار حرام دی، سود کی په بازار کی، حوالے کاروبار کی، اور جناب د خلکو سے زیادہ پیسے اخی، په دھوکہ باندې شان ورکی. لیکن حاجی صاحب ہر کال حج هم کوي، ہر کال طواف هم کوي، ہر کال عمرے لهم زی. امام ابن سفیان ثوری رحمت اللہ تعالی علیہ عجیب شایستہ جملہ ارشاد فرمائے. امام سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ امام الاولیاء پیران پیر دے حضرت امام سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ هغه فرمائے د دې خلکو مثال څنګه دی چې نیک اعمال هم کوي اور حرام آمدن هم دی. امام سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ فرمائے یو سړی کپڑے گندا دي ناپاک دي، د میچاج راواخي بول راواخي په هغه باندې کپڑے پریمنځي، په بولو باندې کپڑے پریمنځي، دا خیال دی زما کپڑے صفا سوې، حالانکه بول خو خپل ناپاک دي، په بولو کپڑے نه صفا کیږي. امام سفیان ثوری رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی چې د دې خلکو مثال هم دا قصې دي چې کمائی حرام ده، آمدن حرام دی، تجارت طریقہ حرام ده، اور راتګ حرام دی، استعمال حرام دی. لیکن د خپل ځان په حج باندې صفا کول غواړي، د خپل ځان په زکات باندې صفا کول غواړي، د خپل ځان په صدقه باندې صفا کول غواړي. دا داسې دي لکه په بولو چې خپل کپڑے صفا کوي. عزیزانو دا سنه سے کېدل ہے. اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی، ډیر عظیم ارشاد، ډیر بہترین ارشاد. اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اللہ تعالی طیب، بے شک اللہ تعالی پاک دی. ان اللہ تعالی طیب، اللہ تعالی پاک دی. اور ان لا يقبل الا طیبا، اللہ بل یو شے نہ قبلی مگر پاک شان قبلی. اللہ بل یو شے نہ قبلی پاک شان قبلی. حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی کہ یو سڑے 1 کروڑ روپی خرچ کی لیکن آغا حرامی پیسی ہوئی، دا اللہ پر لارے کے خرچ کی، غریبان مسکنان یتیمانو باندے 1 کروڑ 1 ارب روپی خرچ کی، دلتا یو مسکنی 1 روپی خرچ کی، دا اللہ رب العزت پر نزدیک باندی دے 1 روپی حیثیت ستا، دے 1 روپی بدلہ ستا، لیکن دا اگر 1 ارب 1 کروڑ روپی 1 قیمت نستا.